ده کان هر د ملي تلویزیون قدر منیدونکو السلام علیکم نن جمعه مبارکه د دیار سودونوی هجری مریسکال د لړم یعقرب د میاشتې څلورشتمه د محرم الحرام د میاشتې ولسمه او د روان 2023 زیږدیز کال د نوامبر د میاشتې 15مه نیټه ده قدر منیدونکو تاسو په امر د سات مهم خبرونو تخ په پال کمره زو د مهم خبرونو د سرچک په لور د عاشورا ورځ د کلکو امنیتي تدابیر په ترڅ کې ولمنځل سوه د وسلوال طالبان د لوري د خلکو وژنه او د کورونو سوځل او په کندهار کې 14 درو کسان ته مرژوبله واړول اوسم بشپړ خبرونه وړاندې کوم چې شیبه خلقی بسم الله الرحمن الرحیم په کندهار کې د محرم الحرام د میاشتې لسمه چې د عاشورا ورځ وه د هیوادوالو لخوا په خیراتونو د قرآن کریم په تلاوتونو او دعاګانو سره ولمانځل سوه امنیتي ځواکونو د عاشورا په ورځ د هغو سیمو امنیتي تدابیر سخت نیولې وه چې پکښې اهل تشیع او خپل مذهبي مراسم ترسره کول دغه جوړو سوو مراسمو ته کندهار والي د ولایتي شورا رئیس امنیه قمندان او یو شمېر نورو دولتي چارواکو هم ګډون کړی و کندهار والی په دغه جوړ سو مراسمو کې د خبرو پر مهال له اهل تشیع وغوښتل چې خپله وینه دې د تویدلو پر ځای ناروغانو ته هدیه کړي د دې مراسمو په اړه نور هر زموږ د همکار عبدالشقیم شکوري په چمت سوي راپور کې دغه ورځ چې کوچنی نیکار پکښې ترسره کول هم ډیر ثواب لري د ټولو مسلمانانو لخوا په بیلابیلو ډولونو لمانځل کیږي د کندهار د لومړۍ ناحیې اړوند امام بارکې د دې ورځې د لمانځلو په موخه د اهل تشیعو لخوا پراخ مراسم نیول سوي وه چې پر مهال یې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم اهل بیت تر څنګ د افغانستان د آبادۍ لپاره دعاوې وسوې کندهار والي او یو شمېر نورو دولتي چارواکو چې په دغه مراسمو کې یې ګډون کړی و وویل چې د عاشورا ورځ د اسلام په تاریخ کې یوه ډیره درنه او ارزښتناکه ورځ ده هغه د دغې ورځې د فضیلیتونو تر څنګ پر دې هم وژغید چې دغه ورځ د اسلام په تاریخ کې د دې نه هیرېدونکې ورځ په جریان کې د اسلام د ستر پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم پاک لمسی د کورنۍ د لسهاو غړو سره د ظالمو کسانو له لاسه په شهادت رسېدلی چې هیڅکله به د دې مظلومو شهیدانو سره د هیزت او د هغه د ملګرو تر سره سوی چلند د مسلمانانو څخه هیر نسی شاغلی ویسا د دې مبارکې ورځې په درنښت سره لدې چې د کربلا شهیدانو ته یې دعاوې وکړې د افغانستان لپاره یې هم د آبادۍ ترقۍ او د خلکو د آرامۍ او وسا ژوند لپاره یې هم لاسونه لاپه کړه هغه په دغه مراسمو کې ناستو اهل تشیعو باندې هم غږ وکړ چې نور دې په دغه ورځ د وینو توهیولو څخه تیر سي او خپله ارزښتناکه وینه دې په روغتونونو کې هغو ناروغانو ته هدیه کړي چې د بیوسی او غریبۍ له وجې د وینې د کمښت څخه د مرګ سرحد ته رسېدلي دي د ټولو بشري او اسلامي احکامو په رڼا کې زه دا خبره په ډېر جرأت سره کولی شم چې خپله وینه بې ځایه مه تویې بلکې د کومک په خاطر یې شفاخانو ته اهدا کړه په دې کار به مو هم د خدای جل شانهو رضایت ځان ته حاصل کړی وي او هم به مو د دغې مبارکې او عظیمې ورځې صحي اتاینه کوي د یادونې وړ ده چې دغه ورځ په ټول هیواد کې د ټینګ امنیت په فضا کې ولمنځل سوه امنیتي ځواکونو له مخکې څخه لا خپل سرتیري ځای پر ځای کړي وه تر څو په دې درنه ورځ کې عام خلک د کومې امنیتي پیښې ښکار نه سي په روزګان ولایت کې هم د عاشورا لسمه ورځ د خیراتونو او د قرآن کریم د ختمونو په ترسره کولو سره ولمنځل سوه د دې ولایت اوسیدونکو دغه ورځ خورا لویه او د فضیلتونو څخه ډکه ورځ وبلل په همدې سبب په دې ولایت کې ځانګړي مراسم ترسره سول چې په اړه یې پام کړی زموږ د همکار چمتو سوي راپور ته د اوروزګان والی امیر محمد اخونزاده د یادو مراسمو پر مهال د امام حسین رضی الله تعالی عنه د مبارزې ایثار او قربانۍ په اړه وینا وکړه او اسلامي امت په ځانګړې توګه افغانان یې یووالي ورورولۍ او یو له بل سره غمرزۍ ته راوبلله اخونزاده زیاته کړه د مسلمانانو د پرمختګ او قوت یوازنۍ لاره د یووالي او یو موټی کېدو لاره ده که د نړۍ مسلمانان سره یو موټی شي هیڅ ځواک به پرې برلاستی نه سي
دینی عالمانو په خپلو خبرو کې هم د مسلمانانو د یووالي او ورورولۍ غوښتنه وکړه. زیاته کړه دا چې نن د نړۍ په هر ګوټ کې مسلمانان په یو او بل نامه کړول کیږي، یوازنی سبب یې دا دی چې مسلمانان له خپلو شاعرو فاصله نیولې او یو له بل سره غمرازي نه لري. بل خو بیا د اشرف ورځ د وسلوال طالبان د لوري د یو شمېر خلک ووژل سول او ګڼ شمېر کورونه یې وسوځول. وسلوال طالبانو د اشرف ورځې ته درناوی ونه کړ او په همدې ورځې د کونړ ولایت د شرطونو مظلومو اوسېدونکو کورونو ته په دې سبب اور ورته کړ چې هغوی تازه د سولې د بهیر سره یو ځای سوي وه. وسلوال طالبانو په دې کار پښیماني څرګنده نه کړه، بلکې د افغانستان په لویدیځ فراه ولایت کې هم د من په یو چاودنه کې د ښوونځي 15 تنو زده کوونکو ته مرګ ژوبله واړول. در پانکریز مرده همکار چمتو سیوی راپورت راپورو نوای وسلوالو طالبانو د افغانستان په ختیځ کونړ ولایت کې د عاشورا په ورځ او الله جل جلاله ته د اوجز زاره او عبادت ورځ ده او په همدغه ورځ اهل بیت مبارکه هم د سرسخت ظالمانو د لوري په شهادت رسیدلی. وسلوالو طالبانو په کونړ کې د شلو تنو کورونه وسوځول او مالونه یې د غنیمت په ډول د ځان سره وړي دي. د کونړ ولایت د امنیتي چارواکو په وینا دا شل تنه په دې وروستیو کې د وسلوالو طالبانو له صفوفو جلا سوي وه. د سولې د روانې پروسې د لارې د خپلې خاورې او خلکو د خدمت په موخه د افغان محلي پولیسو په لیک کې تنظیم سوي وه. د کونړ ولایت د خاص ولسوالۍ امنیه قمندان نور محمد نن رسنیو ته وویل وسلوالو طالبانو لږ تر لږه د شلو تنو کورونو ته ځکه اور ورته کړ چې دغو کسانو له جګړې لاس اخیستی او بیا په همدې ولسوالۍ کې له سیمه ییزو پولیسو سره یو ځای سوي ول. د قمندان نور محمد په وینا ده چې اسلام د سولې او ورورګلوۍ دین دی، خو بدبختانه یو شمېر ډلې ټپلې او د پردیو لاسپوڅې مشرانو او افراد د اسلام د مبارک نامه څخه غلطه استفاده کوي او غواړي د خلکو په زړونو کې ویره او نفاق واچوي او د اسلام دوستۍ هیڅ هم ورځنی واخلي. د کونړ ولایت امنیه قمندان جنرال عبدالحبیب سیدخیل هم د دغو کسانو پر کورونو برید تایید کړ، خو په دې اړه یې څه ونه ویل چې د څومره کسانو کورونه سوځول سوي دي. سیدخیل ویلي چې وسلوالو طالبانو په خاص کونړ کې هم د سیمه ییزو پولیسو او هم د هغو کسانو کورونه سوځولي چې له جګړې یې لاس اخیستی وو. د نوموړي په وینا د ناامنۍ له کبله خلک په کورونو کې نه اوسېدل او امنو سیمنو ته یې پناه وړې وه او همدا علت دی چې چا ته پکې مرګ ژوبله نه دا وشته. د غرض د افغانستان په لویدیځ ولایت فرا کې هم یو ورځ وړاندې د دولت وسلوال مخالفینو د لوري د ماین چاودنې په ترڅ کې چې د یو مکتب مخ ته رامنځته سوی دوه کوچني زده کوونکي د بم چاودنې په نتیجه کې وژل سوي او درې نور ټپیان سوي دي. د فرا د والي ویان عبدالرحمن ژوندي خبریالان ته وویل تېره ورځ د پشترود ولسوالۍ د ښوونځیو مخې ته د ماین چاودنه وسوه چې په پایله کې دوه تنه زده کوونکي چې دا ټولنه ورته د امید په هیله ناسته وه ځای پر ځای ووژل سول او درې نور سخت ژوبل سوي دي. د هغه په وینا چاودنه داسې مهال وسوه چې د ښوونځي زده کوونکي تازه رخصت سوي وو او خپلو کورونو ته روان ول چې د اسلام خاورې او ملت د ناترسه دښمنانو د شومو هدفونو ښکار وګرځېدل. د فراه والي ویان ژوندي د دې حملې مسؤلیت پر وسلوالو طالبانو ورواچاوه. تر دغه دواړو پیښو دوه ورځې وړاندې په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د دفتر د بشري څانګې مسؤل اعلان وکړ چې وسلوالو طالبانو د افغانستان د لویدیځ په څلورو ولایتونو کې بمي حملو ته زور ورکړی او په دې سیمه کې د ملکیانو اکثره تلفات د طالبانو د لوري پر سړکونو د چاودیدونکو موادو او ماینونو له کبله رامنځته کیږي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو مسؤل وویل چې په سولو کې 15 ملکیان د سړک د غاړې په بمونو او ماینونو کې وژل سوي. د ده په وینا په تیرو 10 میاشتو کې په فراه، هرات، غور او بادغیس ولایتونو کې 238 تنه وژل سوي چې 230 د سړک غاړې د بمي چاودنو ښکار ګرځېدلي دي. جمعه سهار د 10 بجو په شاوخوا کې د کندهار ښار د دوهمې امنیتي حوزې اړوند د شکاپور بازار په سیمه کې د سولې او د خلکو دښمنانو لخوا پر پولیسو چاودنه سوي چې درو کسان ته مرګ ژوبله اړولې ده. د کندهار والي وان جاوید فیصل وایي چې
دا پیښه هغه مهال رامنځته سوه کله چې پولیس د دولت د وسلو مخالفینو د یوه ایښوول سوي ماین په شنډولو بوخت وه چې دوهم ماین پر دوی باندې چودلې او په ترڅ کې یو پولیس سرتیری شهید سوی او یو ملکي وګړی او پولیس سرتیری ټپیان سوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د سولې او د هیواد دښمنانو د امنیتي ځواکونو په وړاندې د مخامخ جګړې توان د لاسه ورکړی او په دغه ډول بریدونو سره غواړي د خلکو په منځ کې بیره خپره کړي. کندهار شهرنوایی شهروالۍ دې ورته خراب سوي سړکونه ورغوي. کندهار شهرنوایی د شهروالۍ ریاست مسؤولین د ځینو سړکونو د رغېدو ژمنې کړې، ولې تر دې مهاله لا هم په ښار کې یو شمېر سړکونه خراب پاتې دي چې شهریان یې ګڼو ستونزو سره مخ کړي دي. د ښار اوسېدونکو ملي تلویزیون ته وویل چې د شهروالۍ ریاست مسؤولین څو میاشتې وړاندې د هندو چوک څخه تر کابل بانک پورې د غځېدلي سړک د دواړو غاړو د بیا رغونې ژمنه کړې، خو ولې تر اوسه پورې د پاتې د جوړېدو هېڅ څرک نه دي تر سترګو سوی. که د ښاروالۍ هم د خلکو ستونزې پر ځای بولي، سره له دې د هغه ستونزې یادونه هم کوي چې د دې سړک د جوړېدو پر وړاندې خنډ جوړې سوي دي. په دې اړه پام کړئ د عبدالقیم شکوري چمتو سوي راپور ته. د کندهار ښاروالۍ ریاست د اپریل د میاشتې پر 11مه نېټه ژمنه کړې وه چې د کندهار ښار اړوند د هندو چوک څخه بیا تر کابل بانک پورې د سړک دواړې غاړې چې کنډو کپر سوي له سره ورغوي، خو تر اوسه پورې یا د لویې لار پر خپل حال پاته ده. یو شمېر موټر چلونکي او عام خلک د ښاروالۍ د دې ژمنې د ورکولو د پوره کېدو غوښتونکي دي او وایي چې که چیرې پر وخت د نوموړي سړکانو ترمیم ترسره نه سي، د ژمي په اورښتونو کې به د سړک داغونه نور هم تخریب او حتی په خامه لار واوړي. اوس دا څوم پلا دي چې دا منظور سو منګر پر نیمایي پرېږګور ولته د ایبي روغتون لږه را چر کړي دي، بالا پرې ایښی دي پر نیمایي ګور. دا ورته جزه صدر دغه پرې نعمت سالونه پرې باید دا جوړ کړي. ولې دا اوس مثال په لس لکه جوړېږي، اوه کې پر وسال چې بارانونه پر وسې دا خرابېږي چې ښه خراب سو لکه په شل لکه لا جوړ کړي. ډمبر چې دی عموما ډمبر هغه د اوبو څخه ډېر بد وړي، یعنی کم کانکریټي ځای هغه د اوبو څخه بد نه وړي، دا ډمبر د اوبو څخه بد وړي. پر دې باندې اوبه درېږي او هغه بیا دغه وار په وار د کډیان غټېږي ماتېږي پسې ګرده د بینه ځي، ځکه چې مځکه لاندې خامه د هغه کښېني نو کډیان خو چې اوبه پسې ودرېږي در هغه دی تاوار نه سي. یعنې د یوه کډي د لاسه سهار به په دا چوک باندې ولاړم، یو مرتکل دی یوه کډي د سبا به څه پسې ومشتي روغ دی په دې مرتکلي کښې نه دی پیدا سوی. هغه سړی ما دې خدای بشاو کړي، دا یوه کډي د سبا بس نور تکلیف نور مشکل خو نه هر څو کندهار شاروال محمد عمر وای چې په ښار کې یې د لارو د جوړېدو کار لا هم دوام لري او د دې سړک د کار د پاتې کېدو لامل دا دی چې اوس یې د ښار پر بای پاس سړک کار شروع کړی دی او د هغه د جوړېدو چارې یې په چټکۍ سره پر مخ روانې دي. ښاغلی عمر زیاتوي که چیرې یې د اندو چوک څخه تر کابل بانک پورې سړک رغولی وای، نو د لویو بار وړونکو موټرونو د ډېر دروند والي څخه به بیرته له منځه تللی وای. د ده په وینا تر څو چې د لویو موټرونو لپاره بای پاس سړک نه وي جوړ سوی، تر هغو پورې به د دې سړک چارې همداسې نیمګړې پاتې وي. د پنجوایي څخه دغه سرازي پر دې باغ باندې دغه سرازي ښار ته دغه ځایو ته رارسېږي هغه جوړ دی، دا یوه برخه یې پاته وه چې دا موږ جوړوو چې دا که دا سړک سره وصل سي موږ ډېر ژر د یو بای پاس په شکل باندې استفاده ځینې کولی شو. غټ موټران د پنجوایي د دورایي څخه به نور پر هغه سړک باندې ځي، موږ به د ښار کې د دغه مشکل څخه خلاص یو. کندهار ښاروال همدارنګه وویل له دې وروسته پلان لري چې د ښار په ټولو دروازو کې د لویو موټرونو د وزن د کنټرول په موخه ترازوګان ځای پر ځای کړي تر څو په ښار کې د هغو موټرونو مخه نیول سوی وي چې وزن یې تر ټاکلي اندازې دروند او سړکونو ته زیان رسوي. زه به په خپله ښاروالۍ ترازوګان جوړوم د ښار په دروازو کې چې موږ خپل سړک په خپله وساتو، بل څوک زموږ د سړکان دغه مشکل راته جوړوي. هیره دې نه وي چې په ښار کې ډیری سړکونه د ښه کیفیت نه درلودلو په سبب تر جوړېدو څه موده وروسته بیرته له منځه ولاړه، سره له دې چې د دغو سړکونو د خرابۍ بل لامل ښاریان دا هم بولي چې تر اندازې زیات بار سوي موټرونه پر یادو لارو باندې تګ راتګ کوي چې د سړکونو په خرابۍ کې یې عمده رول لوبولی دی. د
د روزګان ولایت د درمالمین رئیس او اداري مدیر څنوالي ته ورپېژندل سول. د روزګان ولایت د درمالمین رئیس محمد قاسم فهیمی او اداري مدیر عبدالغنی د وظیفې غفلت او په خپله دنده کې مسؤلیت نه درکول له کبله څنوالي ته ورپېژندل سول. د روزګان والی امیر محمد اخندزاده په دې اړه وایي په دې ولایت کې د فساد مخنیوي لپاره جدي هڅې راپیل کړې دي، په ځانګړې توګه د پوهنې بهیر چې د هیواد او سیمې د پرمختګ بنسټ تشکیلوي. دی وایي په همدې موخه د وړاندې هم د پوهنې ریاست یو شمېر کارکوونکي چې په سمه توګه د دندې په نه ترسره کولو تورن وه عدلي او قضایي ارګانونو ته ورپېژندلي دي. اوس هم پام وکړئ خبرتیا ته. د اراضي د تصفیې ریاست خبرتیا د ملکیتونو د تصفیې په اړه د فرمان د تعقیب په موخه راغلی پلاوی د دهلی بند لاندې د راتلونکو ځمکو هغه ځمکې چې پوځي بیزونه باندې جوړ سوي او د سپین بوده کوسوالي اوسیدونکي عبدالعلي چې د دفاع وزارت سره د ځمکې پر سر کومه دعوه لري ټولو دولتي ادارو او اشخاصو ته خبر ورکول کېږي. ټول هغه ډول اسناد چې د دوی د ځمکې د ملکیت تثبیت کولی سي ژر تر ژره د زراعت او مالداري په ریاست کې د تصفیې پلاوي ته حاضر کړي. د نه حاضرېدو په صورت کې د شکایت حق نه لري. د ملي اردو د جلب و جذب د لوی قمندانۍ خبرتیا د کندهار ولایت هغه زده کوونکي چې دولسم ټولګۍ څخه فارغه وي بیا یې په دغه قمندانۍ کې د دفاعي پوهنتون ازموینه ورکړې وي یا ناکامه او یا هم مشروط پاتې سوي وي. خبر ورکول کېږي چې د 1990 کال د 8 میاشت تر 26 تاریخ پورې دي د ثبت او رجستر لپاره نوموړي د جلب او جذب قمندانۍ ته تشریف وروړي چې فورمې ورته توزیع او ثبت سي. د پوهنې ریاست خبرتیا د کندهار ولایت د پوهنې ریاست د 12 ټولګي هغو فارغینو ته چې تر اوسه پورې کومه دنده نوي ترسره کړې خبر ورکوي که چیرې غواړي په ولسوالۍ کې د ښوونکو په حیث دنده ترسره کړي د پوهنې ریاست اړوند د مالی او اداري مدیریت ته د تذکرې او شهادتنامې د کاپي سره تشریف وروړي. البته د یادو کسانو لپاره کافي اندازه معاش هم په نظر کې نیول سوی دی. د برېښنا ریاست خبرتیا د کندهار برېښنا ریاست ټولو مشترینو ته خبر ورکول کېږي چې د درېیمې دورې یعنې اسد او سنبلې میاشتې بیلونه چاپ سوي دي او هغه ستونزې چې په بیلینګ کې موجود وي اصلاح سوي. ټول مشترین کولی سي چې خپل بیلونه ترلاسه کړي او هر څه ژر دي تحویل کړي. د نه تحویلې په صورت کې د برېښنا مزي پرې کښته کېږي بیا حق د شکایت نه لري. د دونیور ده که کوم بیل چا نه وي چاپ کړی او یا هم کومه بله ستونزه ولري د مشتریانو د خدماتو مدیریت او یا هم تجارتي معاونیت ته دي په اړیکه کې سي تر څو د دوی ستونزه یې حل کړي وي. د کندهار د ملي تلویزیون خدمتونکو د نن شپې خبري مجله په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا مو علامه پاتې شپه مو نیکمرغه.